بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کې مونږه د مایکروسافت ورډ په تعریف باندې او د خلاصولو په طریقې باندې خبرې کړې وې راځم بیا مایکروسافت ورډ خلاصومه دلته چې تاسو ګورئ د ټاسک بار کې ما دا هغه آیکن راوستی دی نه د سټارټ مینو د طریق نه خلاصوم نه د سرچ طریق نه خلاصومه نه د شارټ کټ کې د طریق نه دلته مې راوستی فقط په دې باندې کلیک کوم آیکن باندې خلاصیږي آیکن دلته څنګه راوړی دا مهمه خبره ده دلته ګورو اوس دا آیکن شته دی دې باندې زه رایټ کلیک کوم ورته دا ان پین فرام ټاسک بار دی ځینې لرې اوس که تاسو ته یو پروګرام په کار شي دلته راوړی زر تاته پروګرام مثلا په کار کلیک وکړي خلاص شي نو لاړ به شي هماغه پروګرام به پیدا کړي چېرته پروت دی زه ورته یم چې دا پروګرام ورډ کې پروت دی ډبلیو څه شوه ډبلیو لاندې دلته ده په همدې رایټ کلیک هم چې وکړو دلته ګوري لیکلی دی مور ته چې راغلی دلته لیکلی پین ټو ټاسک بار که غواړي چې آیکن ټاسک بار ترې شپه دې کلیک کړه تاسو وګورئ آیکن راغی که رانغی اوس ما دا کټګرایز کړی دي چې کوم پروګرام ماته زیات پکارېږي مثلا ورډ زیات نه پکارېږي دا دیځین اخلم دې خو ته راوړم کلیک کوم پرې دې خو ته راوړم ته د اخیر اخیر ته راځم اوس دا پروګرام ماته زیات نه پکارېږي تم دې خو ده دا آؤټلوک ډېر پکارېږي دا اول اول ته وړم نو په دې شکل تاسو دلته آیکن راوستی شي راغلم ورډ پروګرام مې خلاص کړو بلینک ډاکومنټ مې واخیست یعنې خالص ډاکومنټ مې واخیسته صحیح شوه یوه خبره چې هغه زمان له هېره وتلې وه هغه دا ده چې د ورډ اکسټنشن چې دی د ورډ پروګرام اکسټنشن هغه نقطه ډی او سی ایکس دی اکسټنشن مونږ ویلو که نه ونډوز کې چې هر یو پروګرام په کمپیوټر کې ځان ته یو خاص نوم لري چې د هغه نوم په اساس باندې کمپیوټر هغه فایل پیژني نو د ورډ پروګرام اکسټنشن چی دی ډی او سی ایکس دی اوس څنګه ته پوهیږي دې باندې مونږ مخکې خبرې کړې ګورې زه مې نمایز کومه دلته ما سره راځم ګورئ زه ګورم چې کوم ځای کې ما سره د ورډ فایلونه شته دي دا ګورې دا ټول ورډ فایلونه دي که نه دا ګورئ هر یو ورډ فایل چې ګورئ هغه نوم نه وروسته چی لیکلي نقطه ډی او سی ایکس نقطه ډی او سی ایکس نقطه ډی او سی ایکس دا په دې معنی چې دا د ورډ فایل دی او اکسل وګوره اکسل دلته نشته مونږ سره هغه متفاوت دا اوس ګوره پی ډی ایف دا د اکسټنشن دی صحیح شوه نو د ورډ فایل اکسټنشن چې دی ډی او سی ایکس او د ورډ 2010 د هغه نه ټیټ ورژن نه چې دی د هغه ډی او سی وو ایکس نه ور سره د 2021 1900 د نور سره ایکس اضافه کړی دی په هر صورت ورډ فایل هم خلاص کړو راغلو دلته فایل کې مونږ تر دې پورې داس لوستی وو چې هوم څه کار کوي نیو څه کار کوي اوپن څه کار کوي صحیح ده اوپن بعضې فایل نه خلاصې خو یاګان نیم نفر داسې موزره پیدا کیږي تا نه پوښتنه کوي لکه تا ورډ پروګرام ویلې هو ویلې مې دی خی ته راشه دی براوز کې دا اوپن کې دا څه شی دي دا څه کار کوي یعنې زما خپله نه دی چې یعنې د لس کالو نه زیات کیږي پنځلس کالو نه زیات کیږي چې زه کمپیوټر استعمالوم ورډ پروګرام سره بلد یم ما دا کمانډونه یو هم نه دي استعمال کړي دا ګوره دلته چي خو بیا هم داسې نه شي چې څوک پوښتنه درنه کې حداقل یو جواب خو ولري ورته نو یو فایل د کلیک مثلا دا فایل ورډ فایل دی که نه دا غواړي خلاص کړي اوپن کلیک کړه اړیکې خلاصوي درته او که ته وایي چې نه اوپن از ا ریډ اونلی دا ماته داسې خلاص کړه چې زه صرف لوستی وشم او که تغیرات پکې راوړم هغه سیف نه شي پکې اوس وګوره پرې مې کلیک وکړو هماغه فایل خلاص شو راته خلاص شو خو کله چې زه تغیرات پکې راوړم راوړل کیږي خو سیف کیږي نه ګوره ومې لیکو ویلکم ټو افغانستان دا مې ولیکو اوس چې زه دا کله سیف کوم سیف هماغه فایل کې سیف کوم نه سیف کیږي وی کین ناٹ سیف دس فایل بیکاز اٹ از ریڈ اونلی مونږ دا نشو سیف کولی ځکه دا ریڈ اونلی تا خلاص کړی او د دې فایل په سر کې مې دلته لیکلي ګورې یي بار بار ته چلته مونږ چې فایل نوی خلاص کړو هلته لیکلو چې دا فایل ریډ اونلی دی څه شی دی ریډ اونلی فایل دی ګورې زه بندوم کلوز مې که کنټرول ډبلیو ډونټ سیف بیرته هماغه فایل خلاصوم بیا زما اوپن ته لاړمه براوز ته لاړمه ورته دا فایل درته خلاص کړه څه رقم یې خلاص کړه ریډ اونلی خلاص کړه ته اوس وګوره د دې فایل په سر کې دلته لیکي چې دا فایل څه دی ریډ اونلی دی یعنې په دې معنی چې څوک هوښیار اوسي پوهیږي څه خو پوهیږي چې دی کې باید زه تغیرات را نه وړمه ځکه تغیرات پکې نه سیف کیږي ریډ اونلی فایل دی صرف لوستی شمه بس او که ته وایي چې نه په دې شکل دا نه خلاصوم راځم فایل ته اوپن ته لاړمه براوز باندې کلیک کوم دا فایل خلاصومه خو په دې خاطر چې داسې نه شي دې فایل کې باندې خرابي ونه شي
دی کې سیف نشي او زه په دې نه پوهېږم چې مخکې چا څه لیکلي وو ماته معلومات هم نشته دی ځکه د بل چا فایل دی غواړې از ا کاپي خلاص کړي دا دې خپل ځکي ماته دغه لیکل چې څومره دې فایل کې وي یو بل کاپي فایل کې خلاص کړه چې ځکه تغیرات هم راوړم اصلي فایل کې څه خرابي ونه شي په دې کلک کړه هماغه فایل خلاص شو خو دلته بره ګورې خپله ورډ پروګرام دې ته یو نوم ورکړی کاپي ون کویک بوکس ان پښتو نقطه ډي او سي ایکس د دې نوم دی یعنی دا چې دی کاپي ده دغه فایل د کوم فایل کاپي ده کویک بوکس ان پښتو فایل اوس تکرار رقم تغیرات چې تراوړې راوړل شي دا که زه سیو کوم سیو مې کلک کړه هماغه کافی فایل کې سیف کیږي دا کافی فایل چیرته پروت دی کوم ځای کې چې دا فایل پروت ګورې زه بیا راځم فایل ته اوپن ته ځم اوس ګورې هلته به یو بل فایل اضافه شوی دا اوس وګوره کاپي اضافه شوی که نه اضافه شوی دی که نه دی زه دا مې بند کړه بیخي دلته راغلم دا مې هم کلوز کړه دا مې هم کلوز کړه ډونټ سیف مې ورته ویلې راځم مای کمپیوټر مې خلاص کړه ډاکومنټ کې وګورې یو اصلي فایل خپله پروت و دلته نه پوهېږم ډاکومنټ کې دی چې زما په خیال په کوم ځای کې ما دا سیف دلته دی دې ډاکومنټ کې وګورئ یو خو دا خپله فایل وو کویک بوکس ان پښتو یو کاپي جوړه شوې ده صحیح ده یو خو تاسو داسې هم کولی شئ داسې هم کولی شئ کاپي جوړه کړئ دې نه مخکې چې زه یو فایل خلاص کړم هر یو فایل چې ګور دا کاپي مې ډیلیټ کړه په همدې باندې رایټ کلک وکړئ دغه فایل باندې دا کوم فایل چې ته غواړې کاپي شي کاپي کړه دلته رایټ کلک کړه بېرته پیسټ کړه هماغه یو طریقه ده فرق نه کوي ډبل کلک خلاص کړه کاپي شو خو که چیرې ته هلته اوسئ هغه ځینې هم دا کار کولی شئ بیرته راغلم دا وړ فایل خلاصوم دا آفس چې دی لږ ذره قوي دی او کمپیوټر لږ ذره تیز کمپیوټر چې نه وشي صحیح کار نه کوي پکې ځکه چې ګوره زه یو فایل ډیلیټ کوم ډېر لږ ذره وخت نیسي دوه زره نولس آفس ډېر تیز کار کول بله خبره مونږ سره چې دا فایل کې اوپن کې اوپن کې مونږ سره نورې خبرې هم دي مثلا دا فایل زه غواړم دا خلاص کوم کاپي خو وشو اوپن ان براوزر سره کار کوي که چیرې ما سره یو انټرنیټي فایل اوسي انټرنیټي فایل څه معنی کم فایلونه چې دغه ایکسټنشن ایچ ٹی ایم ایل اوسي یا ایکس ایم ایل اوسي ایچ ٹی ایم ایل معنی هایپر ټیکسٹ مارک اپ لینگویج دا یو ژبه ده چې د دې ژبې په واسطه باندې موږ انټرنیټي صفحې جوړو اوس دغه لیکل ما کړي که نه دي کړي صحیح ده دا لیکل زه غواړم یار دې نه بېخي زه تېر شم راځم څه کوم نوټ پټ فایل خلاصوم نوټ پټ پروګرام لیکي یو انټرنیټي صفحه جوړوم راځم لیکم چې اول کې مو لیکه ایچ ٹی ایم ایل دا یو کوډ دی لاندې بیا ولیکو ایچ ٹی ایم ایل صحیح شوه او دلته راغلم یو بل کوډ استعمالوم مارکیو په نام مارکیو په نام باندې او دې منځ کې بیا لیکم سلش مارکیو دا یو کوډ دی خیر تاسو دې ته متوجه کیږئ چې دا چی شي دوستاس شي ولیکو دلته ما ولیکو چې ویلکم ټو افغانستان دا مې ولیکو دا زه سیف کوم فایل ته لاړم سیف ته ورته مې ډیسکټاپ کې دا سیف د چا په نامه باندې اسلام نقطه ایچ ٹی ایم ایل په نامه باندې دا اوس یو انټرنیټي صفحه شو چې ما جوړه کړه ګوره خپله د انټرنیټ د موزیلا ګوګل کروم آیکن یې واخیسته ځان ته واخیسته که نه نو کوم آیکن چې داسې اوسي ته په دې پوهېږي چې هغه انټرنیټي صفحه ده چې په دې زه کلیک کړم ما ته هماغه لیکل څه کېږي خلاصېږي کوم لیکل شي او دې کې دا لیکل شوي ویلکم ټو افغانستان دا څه کېږي ګرځي دا یو ساده لیکل ما وکړو انټرنیټي صفحې په حیث باندې مې صفحه جوړه کړه نو اوس که ته غواړې دا ورډ پروګرام کې خلاص کړي راځم چیرته دلته راغلم دا فایل مې کلوز کو زه زیاتره وخت شارټ کټ کې نه استفاده کوم کلوز څنګه کې یو فایل دا ګور فایل مې خلاص کړي دا غواړم بند کوم کنټرول ډبلیو کلوز صحیح ده دا زیات زی استعمالوم چې تاسو وخت نه شي وسه زاد چې وکړو سره خم دی وکړو نو راغلم فایل ته فایل ته راغلم اوپن ته اوپن ته راغلم براوز ته براوز ته راغلم ګوره او تم ډیسکټاپ کې ما سره یو فایل ده ګوره فایل شته کنيشته اسلام په نام دا فایل ته خلاص کا څنګه خلاص کا اوپن ان براوزر ته دا ګوري انټرنیټي صفحه کې چې خلاص کې هغه نه وروسته بیا ته ورډ پروګرام کې کوم بل کار لرې څه چکې کوي په دې مې کلیک وکړو یس انتخاب کړه نو ګوره هغه ما ته هماغه لیکل په انټرنیټي صفحه کې خلاص خلاص کې کنه ویلکم ټو افغانستان نو هغه دې د پاره استعمال دونه مهم نه دي چې اوس مثلا څوک پښتنو کې په همدې شکل مونږ سره بل مونږ سره اوپن وی ټرانسفر دی صحیح شوه اوپن وی ټرانسفر دی پکې په همدې شکل اوپن ان ریپیر دی په همدې شکل بل مونږ سره اوپن ان پروټیکټډ ویو که چیرې ته غواړې چې دا خلاص شي او فارمټ ټرانسفر شي دا کمانډ موږ د بدیل لپاره استعمالو که چیرې ته غواړې چې دا پروټیکټډ ویو کې خلاص شي څوک پکې تغیرات راوستلی ونی شي مثلا دا ګور ډاکومنټ لاړ هم دا فایل دی او ته هم دا خلاص کا پروټیکټډ ویو کې خلاص کا څوک پکې لیکل کولی ونی شي اوس لیکل کولی شي نه کېږي لیکل ځکه پروټیکټډ ویو دی ان څوک دا پروټیکشن شوی څوک پکې لیکل نشي کولی او ریپیر دی لپاره استعمالیږي چې یو فایل سو تخنیکی مشکل لري
غواړي هغه خلاص کړي درته او ریپیر یې هم کړي، که مشکل مشکل یې هم حل کړي. اوس په دې څه کله کوم اوس که مشکل اوسي هم جواب راکړي، که مشکل نه اوسي هم ما ته وایي چې مثلاً مشکل پکې نشته دی. نو مشکل اوسي وایي چې دا فایل دغه دغه مشکل لري، دا ریپیر کوو مونږ ته ریپیر کړه. اوس ته وکړه څه مشکل نه و ډارک ما ته خلاص شو. نو دونه ډېر مهم نه و. راځو بله خبره شارټ کټ کې ده. نیو مونږ وویلې چې مونږ ته نوی ډاکومنټ راوړي، بعضې کسان وایي نوی سفر راوړي. نه، نیو چې دی نوی سفر نه راوړي. څه شی راوړي؟ نوی ډاکومنټ راوړي. ورډ پروګرام کې نیو نوی ډاکومنټ راوړي، ایکسل پروګرام کې نیو نوی ورکبوک راوړي، پاور پوینټ پروګرام کې نیو نوی پریزنټیشن راوړي. پریزنټیشن صفحه چی شته وایي؟ صفحه ګورو، دا اوس یوه صفحه شوه ما سره، که زه وغواړم دې صفحه کې مې دونه لیکل وکړو، که بله صفحه راوړمه کنټرول نیسم انټر لیکوم بله صفحه راوړم. ګوره صفحه داسې راځي. نیو څه کار کوي؟ نوی ډاکومنټ راوړي، نوی فایل د ورډ جوړوي، مونږ هغه کې مونږ تغیرات راوړو. نو زیاتره نه چې تاسو پوښتنه کوئ نیو څه کار کوي، نوی سفر راوړي. نه، نوی سفر نه راوړي، نوی ډاکومنټ راوړي مونږ ته. نو د نیو شارټ کټ کې څه شی ده؟ نیو په څه شی شروع شوی دی؟ په ان باندې. زیاتره هغه کمانډونه چې ډېر استعمالیږي، مثلا پرنټ ډیټ زیات استعمالیږي، صحیح ده، کلوز زیات استعمالیږي، سیف زیات استعمالیږي، نیو زیات استعمالیږي، اوپن زیات استعمالیږي. دا کم کمانډونه چې زیات استعمالیږي مایکروسافټ کمپنۍ څه چل کړی دی، نور پروګرامونه هم تنه مایکروسافټ کمپنۍ نه. هغه اول حرف اغستی چې کله ته کنټرول ونیسي کیبورډ نه، او دغه کمانډ په اول حرف باندې کلک وکړي، تا ته هماغه کار ترسره کوي. مثلا نیو په ان شروع شوی که نه، کنټرول ان چې کلک کړي، هر پروګرام چې که ته په ورډ کې، که ته په ایکسل کې، که پاور پوینټ کې، که په اکسس کې، په هر پروګرام کې کنټرول ان نوی ڈاکومنٹ مونږ ته راوړي. پورټ کې ډاکومنټ، نور پروګرامونو کې نور شیان راوړي. اوپن په چی شروع شوی دی؟ په او باندې، کنټرول او د دې شارټ کټ کې ده. یعنی کنټرول ونیسم او کلک ماته اوپن کار ترسره کوي. نو زیاتره ځایونو کې چې تاسو نه پوښتنې هم کوي، که چیرې تاسو امتحان ورکوي کمپیوټر بخش کې چې پوښتنه کوي، هغه عام عام شیان پوښتنې کوي. نو داسې پوښتنه نه کوي چې هلکه ته راشه ماته ووایه فایل کې اوپن، اوپن کې براوز، براوز کې دا څه کار کوي؟ دا اوپن ان پروټیکټیډ ویو دا څه کار کوي؟ داسې شاید نه پوښتنه نه کوي. دا هغه وخت کې پوښتنه کوي چې ته چیرته ځې، وایي چې زه په حیث د استاد د کمپیوټر درس ورکوم. نو هغه تا نه داسې یوه پوښتنه کوي، ته ودرېږه چې دا درس ورکوي خو حتماً په دې مسایلو پوهېږي. نو هغه وخت کې ستا هغه معلومه چې ته څومره اندازه باندې په کمپیوټر پوهېږي. او عام ځایونو کې څوک پوښتنه نه کوي درنه. نو کله چې زه کنټرول ان کلک کوم، ګوره کنټرول نیسم ان، نوی ډاکومنټ راغی. ګوره بره لیکلي سویم ډاکومنټ دی. دریم کنټرول ان کلک، سلورم ډاکومنټ ان کلک، پنځم ډاکومنټ. که اوپن غواړي کنټرول او کلک، ګوره اوپن آپشن مونږ ته راغی دلته. صحیح شوه؟ که دا تنه ورډ پروګرام کې نه دی، ګوره زه ایکسل خلاصوم، رن ته لاړم، ومې لیکي ماته شی پکار دی، ایکسل پکار دی. ایکسل مې خلاص کړ، نوی ورکبوک مې واغسته، کنټرول ان کلک کوم، ګوره دلته لیکلي بوک ون، یعنی ورکبوک ون دی. کنټرول ان بوک ټو، کنټرول ان بوک تھری، کنټرول او اوپن، یو شی دی په ټول پروګرام کې. پاور پوینټ هم خلاص کې همدا کار کوي. نو شارټ کټ کې زده کړې ډېر مهمې دي او ډېر هم په درد خوري. کنټرول ډبلیو دا څه کوم؟ کلوز کوم. ګوره کنټرول ډبلیو کلوز مې کړ. دغه نه وروسته بل مونږ سره چی لیکلي دي؟ بلې مونږ سره لیکلي دي چې دا مې کلوز کړه، نوې صفحه مې واغستله. فایل کې بل مونږ سره انفو دی. انفو معلومات ته وایي. که چیرته یو فایل جوړی، مثلا دا فایل ما نوی جوړ کړو، بعضې معلومات دی کې شته، بعضې نشته دي. زه یو فایل خلاصومه، دا فایل مې خلاص کړه، دا مې چې خلاص کړه زم فایل ته انفو ته راغلم. ګوره ما ته وایي چې د دې فایل سایز 12.8 KB دی، او څو لغاته دی کې تا لیکلي دي؟ 3 څو پیجه دي؟ یو پیج. لنډ معلومات راکوي فایل پراپرټیز دغه په باره کې. بل لاندې ګوره عنوان لري؟ نه. ټاکس لري؟ نه. کومنټ چا لیکلی؟ نه. څومره وخت کېږي چې دا تا ایډټ کړی؟ فور ټوټل ایډیټنګ ټایم 4 minutes. په همدې شکل په کوم تاریخ دا جوړ شوی؟ د دویمې میاشتې 19 تاریخ، نن سویم دی 23 تاریخ دی. یعنی په دغه تاریخ تا جوړ شوی دی. که څوک درته وایي چې دا ما نوی جوړ کړی، دروغ وایي، درته معلومات کېږي په دغه تاریخ باندې. وبخې دا موډیفای دی، دا کریټډ ډیټ دی. کریټ ډیټ دا دی، ګوره دا تاریخ دی جوړ. او آخري ځل په کوم تاریخ دی کې تغیرات راغلي؟ وایي په همدغه تاریخ. اوس تاسو وګورئ، زه دلته لږ تغیرات راوړم. دې کې مې یو بل شی ولیکو، ویلکم ټو افغانستان، دا مې ولیکو، دا مې سیف کو. سیف شو که نه؟ اوس به موډیفای ډیټ نن ورځ تاریخ کې راته. ګوره راځم فایل ته چې راغلم، انفو کې مې کلک کړو، موډیفای ډیټ لاسټ موډیفای ټوډی. وایي آخري ځل چې تا دې کې تغیرات راوړي نن ورځ د 12:30 PM وو. یعنې همدا اوس مونږ تغیرات راوړو، هماغه تاریخ ځان سره واخیستو.
خدا خو چون هم دغه دغه د ټوډۍ خو معلومات کیږي نه دا د خپل دی پک کوي دته خپل اخلي خبر پوه شي دا خپل ځان سره سیب کوي نه دا معلومات ګوره بعضي تاریخونه شیان چې دی خپله اټومیټیکلي اخلي هغه کې ته ګوتې نه شي وهلی بعضې تخنیکونه شته چې ته وغواړې دا تغیرات پکې راوړي خو دی خپله جوړوي هغه بیا تخنیک غواړي صحیح ده هغه باندې به بیا خبرې وکړو چې څنګه ته یو تاریخ یو چا ته ګپ ورکوي چې مثلا تاریخ بدل کړي هغه شیان بیا مونږ وایو بل ګورې دلته ریلیټډ پیپل دا کمپیوټر چې استعمالوي یا دا یوزر څوک د اسلام دی دا معلومات چې دي دا ورډ پروګرام د یوزر نه اخلي یوزر نیم څه شی دی اسلام دی هغه اټومیټیکلی دلته اخلي مخکې دا لکه دا فایل چې جوړ شوی دی اسلام یوزر جوړ کړی دی اوس کېدی چې زما یوزر متفاوته اوسي اوس څه شی دی زما یوزر اسلام دی اوس هم اسلام دی نو دا فایل چې جوړ کړی اسلام یوزر جوړ کړی دی یعنی لیکوال د دې څو دی اتر ستل کېږي لیکوال ته ویل کېږي د دې لیکوال څوک دی او که ته وایې چې نه بدلوم دا بل نوم ورته ولیکه مشکل نشته دی لاسټ موډیفای او آخري ځل دا د چا په واسطه باندې تغیرات پکې راوستل شو اسلام په واسطه باندې که چېرې یو فایل ته د بل چا د کمپیوټر نه راوړې خپل کمپیوټر کې او ته غواړې وګورې چې دا فایل چا تغیرات پکې راوستي دي دلته لاړ شه تا ته کوي چې دا هغه یوزر څوک و چې دا تغیرات پکې راوستي دي دا هماغه کمپیوټر نوم خپل اخلي اوس که ته وایې چې دا معلومات کم دي یا زه پکې تغیرات راوړم تغیرات راوستلی شي اوس ګوره ما ته وایي دلته چېرې د دې فایل ټایټل نشته زه ورته د دې ټایټل دی اباؤټ کویک بکس پروګرام د کویک بکس پروګرام په باره کې معلومات ما لیکلي دي دې فایل په باره کې د دې عنوان دا دی کومنټس کې څه لیکي دیس از ا بریف انفورمیشن اباؤټ کویک بکس سافټویر کویک بکس سافټویر دا مې ته ولیکو کومنټ کې یو څوک راځي دې نه مخکې چې دا فایل خلاص کړي د ده کومنټ ګوري تو دا فایل د څه شي په باره کې دلته راځي ګوره عنوان خو یې دی اباؤټ کویک بکس کومنټ کې چا څه لیکلي دي This is a brief information about QuickBooks. خا ماتم دغه په کار دی دا معلومات ته چیرته پیدا کول شي کوم ځای کې چې دا فایل پروت دی دا فایل مونږ چیرته سیف کړو ډاکومنټ کې دی کنه دی راځم مای کمپیوټر ته چې راغلی ډاکومنټس ته راځه ډاکومنټس کې دا فایل دی کنه په دې رایټ کلک ورته د دې پراپرټیز ماته وښیه هغه معلومات چې مونږ هلته فایل کې انفو کې لیدلی وو هغه ټول دلته مونږ ته ښیي او یا څه شی مونږ پکې لیکلی دی باندې کلک کړه ماته وایي ډیټیلس ته راځه ډیټیلس ته چې راغلی وایي ورور د دې عنوان دی اباؤټ QuickBooks کومنٹ کی چالی کے لیے دس از اے بریف انفارمیشن اباؤٹ کوئک بک سافٹ ویئر نو هغه معلومات ټول اٹومیٹیکلی دلته خپل اخلي نو ته کولای شي یو فایل بل فایل سره تفکیک کی چورو ما تم دا فایل پکار دی کنه کوم فایل چې زله ټومه نو دې لپاره موږ دا استعمالو صحیح ده بیرته په دې ډبل کلک کو دا خلاص شوم سره په همدې شکل کته غواړي ټول معلومات وګوري دلته راسه ګوره شو آل پراپرټیز کلک ټول معلومات ته تخې کم معلومات چې کم بوتي هغه تخپل لیکلی شي او کوم معلومات چې کمپیوټر هغه سی اخو هغه سی کو تغیرات روي تغیرات هم پکې راولل شي او بعضې د معلومات چې هغه کوم تغیرات نشو راوسلې مثلا سایز دا خپل کمپیوټر ته نه تین شته نه ولې مثلا پیچ دا خپل کمپیوټر اخلي اوس د څه ته نشه کولای چې سٹاف ورډ فایل کې لس پیچ ته دلته توي چې یو پیچ نه ا کمپیوټر ګوري سٹاف فایل د سو پیج دی سمره ورډ سمره شاین دا خپل اخلي نو پراپرټیز دې لپاره موږ استعمالو صحیح ده او کته غواړي چې دا فایل معلوم کړي چې دا اوس ګور ما یو فایل دلته خلاص کړی دی دلته راغلم یو فایل دی ما په دې باندې کلک کړم خلاص زه اوس نه پوهېږم چېرته دا فایل به چیرته سیوي زه غواړم اصلي ځای ته د لاړ شم صحیح ده نو لاړ شه فایل ته چې راغلی انفو کې دلته ګوره لاندې چې لیکلي اوپن فایل لوکیشن د دې هغه لوکیشن ځای ماته معلوم کړه چې په کوم ځای کې دا پروت دی په دې کلک کړه ورور به دا ډاکومنټ کې پروت دی دغه ځای دی کاپي کې فلش ته لیږي هر څه چې کې ستا خپله خوښه ده نو په دې شکل تاسو کولی شئ د فایل پراپرټیز څه کوي تغیرات پکې راوړی بل موږ سره انفو کې ګوردیز نم کولای شي اوپن فایل لوکیشن د دې ادرس کاپی کې د دې فایل ورته کاپی پات ادرس کاپی شو اوس کته غواړه غزه پیدا کې رن خلاص کرن شارټ کټ کې چې دا وینډو لوګ کی پلس آر رن خلاصي کنه رن م خلاص کو کنټرول وی می کلک کو هغه ادرس چې ما غزینه کاپی کړو کاپی پات هغه دلته راوست صحیح شو اوس په دې کلک کې تا ته ما فایل ډایرک خلاصي ګور خلاص دی او کته چې نه فایل نه خلاصو ما هغه خلاصوم لوکیشن خلاصوم دا فایل نوم لري کې دا فایل نوم لري کو او سنټر کلیک لوکیشن ته خلاص کو دا لوکیشن دی نو امدارنګ موږ سره شیر دی کچې ته غواړي دا فایل بل چا سره شیر کې دا ایمیل د طریق نه دا واتس اپ د طریق نه دا بل شي طریق نه انټرنیټ په ترو باندې دا به موږ استعمالو او کو غواړي چې دا اپلوډ کې ګوګل ډرایو ته ون ډرایو ته بل چې اپلوډ کې به دا کمانډ دی داغه نه لاندې بل موږ سره دی پروټیکټ ډاکومنټ ډېر مهم کمانډ دی پروټیکټ ډاکومنټ دلته ما لیکلو کړو دا یو فایل دی زه یو کتاب لیکم
کتاب لیکم لیکل میں ختم شو موضوع ما تکمیل کړه په دې خاطر باندې چې زمانه بغیر بل څوک راځي دا موضوع خلاصې دي کې ګوته ونه وهي پوه شي دا کار تمام شوی دی زمې ما یو شوبه کې کار کوم زما بل همکار هم دی معاون دی د مثال په طور ما د یو رئیس صاحب موږ ته یو کار راکړه چې ورو دا کار خلاص کړي تاسو دا گزارش وړ پروګرام کې جوړ کړئ ما وړ پروګرام کې گزارش جوړ کړو دا بل همکار مې خبر ده چې دا موږ دواړه په گزارش کار کوو اوس زه په دې خاطر باندې چې دا گزارش ما تکمیل کړی دی همکار مې ریشي داسې نه شي چې هغه ځان د نور شیان پکې شروع کړي زه دا څه کوم مرکز فاینل کوم مرکز فاینل په دې معنی چې دا فایل څوک خلاصوي هغه پکې تغیرات راوي تغیرات پکې نه راځي نو هغه قسم پوهېږي چې هو دا فاینل شوی ورور ضرورت نشته چې زه پکې ګوتې ووهمه نو اوس ګوره زه چې کله راشم فایل ته انفو ته راغلم پروټیکټ ډاکومنټ ته راغلم ګوره دلته موږ سره یو کمانډ په نوم دو مرکز فاینل چې په دې باندې ته کلیک وکې اوکے کلک اوکے د کلک وکړه اوکے نو اوس وګوره دا ما سیف کړه دا کلوز مې کړه دا فایل کلوز شو کنه اوس چې کله زما همکار راځي همکار دلته راځي همکار راځي او ډاکومنټ هغه ورډ فایل باندې کلک هغه خلاصې اوس وګوره دلته اټومیټیکلی ورته وایي چې مارک از ا فاینل ان آتر هاز مارک دس ډاکومنټ از ا فاینل ټو ډسکرج ایډیټنګ وایي کم لیکوال هر څوک چې دا فایل ایډیټ کوي هغه دا فایل مارک از ا فاینل کړی په دې خاطر باندې چې څوک جرأت ونه کړي دی کې تغیرات راوړي نو هغه کس که لږ زره پوهېږي خو پوهېږي چې ورور دا فایل مارک از ا فاینل شوی دی فاینل دی ختم ده پیسې خلاص ده ور ضرورت لیکل ته نشته که بیا هم دا فایل ما رئیس ته بل چا ته ولېږو هغه ویلی چې ته داسې چل وکړه صاحب زره صاحب دغه یو لغت پکې اصلاح کړه دا اشتباه لري زه کولی شم ګور ایډیټ اینی وے په دې چې کلک وکړي فایل دې خلاص شو اوس څه کوي پکې مثلا دا اسم ته لرې کړو یا بل اسم ورسره اضافه کړه هر رقم تغیرات چې زه وغواړم راوړل شو هغه نه وروسته سیو باندې کلک کوم چې سیو دې کلک تغیرات سیف مرکز فاینل دې لپاره استعمالیږي انفو کې اولین کمانډ بل چې دی پروټیکټ ډاکومنټ کې آلویز اوپن ایز ا ریډ اونلی ګوري زه چې دا فایل غواړم چې ایز ا ریډ اونلی کوم زه ورته چې په دې خاطر باندې چې دې فایل کې څوک تغیرات راوستلی نشي ګوتې ونه وهي همیشه دا فایل چې خلک خلاصوي باید په هیز ریډ اونلی خلاص کړي ریډ اونلی څه معنی چې صرف لوستی شي نور کار تغیرات پکې راوستلی نشي په دې مې کلک دا مې یو خصوصیت ورکړه دې فایل ته دا مې سیف کړو دا مې چې سیف کړو اوس چې هر څوک دا فایل خلاصوي په دې کلک دلته مو پښتنه ورته کوي ورته میسج ورته ورکوي نوټیفیکیشن وایي د آتر وډ لایک ټو اوپن دس ایز ا ریډ اونلی انلیس یو نیډ ټو میک چینجز اوپن ایز ا ریډ اونلی وایي آتر غواړي چې تاسو دا فایل چې دی همیشه ایز ا ریډ اونلی خلاص کړئ که غواړي تغیرات که ریډ اونلی خلاصوي یس انتخاب کړه صحیح ده او کوی چې نه نو باندې کلکه ګوره اوس ریډ اونلی نه دی ته پکې اوس تغیرات راوستلی شي خو که چیرې ته وایي چې زه دا ریډ اونلی سیف خلاصول غواړم هغه یس به انتخاب کړه په دې کلکه ګوره یس انتخاب کړه اوس ریډ اونلی دی ګوره برهم لیکلی ریډ اونلی او مخکې فایل کې ریډ اونلی لیکلی نو پوه شو په خبر باندې نو هغه دې دپاره کوي چې ته یو معلومات چاته ورکوي چې نور کسان دا فایل خلاصوي چې هغه پوه شي چې ورور دا مهم فایل دی که به زه تغیرات رانه وړم که مطالعه کې کوم بل شکې وکړه صحیح ده مثلا د یو اکسل فایل دی د کارمندانو معاشاتو لیست دی د رئیس د مالی یا امیر د مالی هر څوک چې دی هغه فایل از ا ریډ اونلی کوي هر څوک چې دا فایل خلاصوي کتلی شي خو ته میسج ورکوي چې ورور دی کې ګوتې مه وهه تغیرات مه راوړه پکې ځکه دا ریډ اونلی دی مهم فایل دی تغیرات پکې رانه وړي خرابی ونه کې پکې نو دا موږ سره چی شي چې کم کمانډ آلویز اوپن ایز ا ریډ اونلی بل خبر دا ده زه دلته راغلم نوی ډاکومنټ مې واغسته لیکل مې وکړو مساوی آر این ډی مې ولیکو دا مساوی آر این ډی کمانډ څه کار کوي دا زه همیشه لیکم دا یو فارموله ده یو کوډ دی ورډ پروګرام کې که چیرې ته چاته مثال ورکوي که موږ سره لس صفحې ورق لیکلو سي که یوه ورق لیکلو سي اوس تا سره لیکل نشته دا که ته لیکې خو دا ډېر وخت نیسي دا فارموله ولیکه انټر کلک که دونه لیکل درته راوړي دونه لیکل موږ ته راوړي او که ته وایي چې دا ګوره یو پاراګراف دی دا بل پاراګراف دی دا بل دی دا بل دی پنځه پاراګراف لیکل راوړي که ته وایي چې نه ما ته یو پاراګراف لیکل پکار دی د قوس کې یو ولیکه دا دونه قوسونه نه دي کې یو لیکه انټر کلک یو پاراګراف لیکل راوړي که ته وایي چې نه ما ته یو سلو یوولس پاراګراف لیکل راوړي انټر کلک ډېر لیکل پکار دی نو ګوره تاسو ته تقریبا سو صفحې لیکل راوړي یو سلو یوولس پاراګرافه تقریبا څه کم پنځه شپږ ورقې کېږي دا اوس ګوره که چېرې ته غواړې معلوم کړي څو ورقې دي دلته هم درته ښیي لس ورقې دي او دلته هم ښي فایل ته چې لاړ شي فایل کې انفو ته چې لاړ شي دلته موږ ته ښیي تر اوسه موږ سیف کړی نه دی ځکه پیجز موږ ته نه ښیي لغتونه یې ښیي موږ ته دا چې کله سیف کړو دا دی اوس راغی اوس یې پیدا کړ لس ورقې دي کې ځکه دا څوک کمپیوټر دا خپله کالکولیټ کوي حسابوي نو وخت نیسي لږ دره که نه
نو دا فارمولا موږ دې لپاره استعمالو چې کله ته غواړې چا ته تشریح ورکړې که موږ سره لیکلي دا کوډ استعمال کا اوکے دا به موږ وروسته داسې تخنیک وهلی شو چې زه وایم چې په ځای د دې چې دا ولیکم ساورنډي ولیکم اسلام انټر کلک کوم دونه لیکل راوړي ماته هغه به وروسته موږ وایو چې هغه څنګه جوړیږي صحیح ده هغه به وروسته قصې دي نو دا هم چې کله ولیکو دا زه سیف کوم راځم فایل ته دې باندې کلک ګور سیف دلته شته موږ سره سیف باندې کلک کړتی یم دا چیرته سیف کې ډسکټاپ کې سیف کوم چیرته ډسکټاپ کې چا په نوم باندې زه ورته یم چې کمپیوټر ډیټا په نامه باندې اے کمپیوټر ڈیٹا پنا بند دا میں سیف کو دا سیف شو رازم بیا فائل تا انفو تا رازم دل دا چراغ لے بلی چھے لکلی انکرپٹ ویت پاسورڈ اور ورڈ فائل چمنگت اوسا پورے ہوئے لے سیف کا ہوئی بغیر دا سیف پاسورڈ ہم ہوئے لے کنا کہ غواڑی تا دا خپل فائل تا پاسورڈ ورکی یو خو طریقہ دا سیدہ گو رکھا دا فائل خو ما مخ کی نا سیف کردے دے دا زبند ہو ما نو کل چھے نوے فائل جوڑا ہو ما زو گور نوے فائل میں جوڑ کو دل تراغ لما ما سا بیر انڈی لکل میں اکتو دا زغواڑم سیف کم لازم فائل تا سیف تزم چیر ته سیف کې دا ټول لوکیشنونه دی ادرسونه دی ساده کمپیوټر زه تم زم خپل په خوخه انتخابوم براوز ته لاړم کم ځای انتخاب ہے زه تم یاره دا ډیټا مې زه سیف کوم ډیسکټاپ کې د چا په نام سیف کې زه تم چې اباوت کمپیوټر دیکې ما معلومات لیکلي اباوت کمپیوټر یا د دې په نامه سیف کوم خو یو شته متوجه وسه د پاسورډ ورکوم ځکه چې څوک خلاص نه کې مهم معلومات یو خو چې ریډ اونلی کېدل نور شان کېدل پاسورډ ورکې دلته ګرمو سره آپشن دی په نوم چی شي ٹولس ٹولس تو برائش دل چلاغ لے گور آپشن دے پنم تو جنرل آپشن دے تو برائش جنرل آپشن تو چلاغ لے تو قسم پاسورڈ دی یو پاسورڈ ٹو اوپن دے داؤ گورے پاسورڈ ٹو اوپن بل پاسورڈ ٹو موڈیفائی او تم پاسورڈ ٹو اوپن ور کوما یو دوا درے سلو پنزو او پاسورڈ ٹو موڈیفائی ور کوما پنزو درے دوا یو یا دس کوما یو دوا درے لکھم پاسورڈ ٹو اوپن یو نہ پنجو پورے پاسورڈ ٹو موڈیفائی یو نہ درے پورے تفاوت دی دوڑ کی چھری گورا زیادہ تر وقت خلق سے کار کے کم کسان جی سپروائزر اسی یا دیو ٹیم مشر دے کا نا نور کارمندان سر کار کے دوی یو مهم فائل یو موضوع چې غواړي خپل همکاران سره شریک او په دې مطمئن شي زمام کاران زیات دی سیستم سره بلد نه دي خرابي ونی کی دوه پاسورډ ورکي هم پاسورډ ټو موډي اوپن ورکي هم پاسورډ ټو موډیفای هغه خپل همکارانو سره پاسورډ ټو اوپن شریکي مګم پاسورډ ټو موډیفای نه شریکي ورسره ځکه پاسورډ ټوپن چې شریک هغه همکاران کولی شي فایل خلاص کی وی ګوري خو تغیرات نشي راوستي که تغیرات غواړي چې راوړي بیا دا بل پاسورډ ته غواړي او دا بل پاسورډ سپروایزر سره دغه خپل کسان ته نه ورکي مطلب واغه څه کنه نو زه څه کوم اوکی باندې م کلک ما نه بیا هم دا پاسورډ غواړي یو دفعه بیا پاسورډ ټوپن غواړي بیا پاسورډ ټو موډیفای غواړي اوپن چې اوکی چې کلک ګور بیا ما ته وایي ری انٹر پاسورڈ ٹو اوپن داغا والنی پاسورڈ بیا لکھا چھ منگ کنفرم کو منگ مطمئن شو شتا پاسورڈ صحیح لکھ لے کنا کہ غلط دی لکھ لے اس تا معلومات کی چل تر یو شیل کرے تا بلش زور ٹائم چھ پاسورڈ ٹو اوپن دی یو دوا درے سلور پنزو صحیح شوا بیا میں اوکے کلک خے پاسورڈ ٹو موڈیفائی بیا لکھ منگ پوچھ چھ تا پاسورڈ ٹو موڈیفائی میو شیل کنا غلط نو سی یو دوا درے چھ کلا صحیح ہوسی اوکے کلکم بیا سیف کی او کہ غلط اسی مت ورور تا یا برنے پاسورڈ غلط لکھ لے یا دلان نے غلط لکھ لے دا اصلاح کر ګور دا مې سیف کو دا مې چې کله سیف کو زه دا کلوز کوم دا مې کلوز کو دا فایل چې زه خلاصوم دا ورډ فایل دا نه دا لاندې نه چې اباوت کمپیوټر دی دا خلاصوم پاسورډ غواړي وای انټر پاسورډ ټو اوپن غواړي دا فایل صرف خلاص کی نو پاسورډ ولیکا نو اکم کسان چې زمام کاران دغه د خماول شروع د پاسورډ چې دی یو دوه درې سلور پنځه ګور لیکم یو دوه درې سلور پنځه چې کله اوکی کلک ما بیا پاسورډ غواړي دا پاسورډ چې دی انٹر پاسورڈ ٹو موڈیفائی کا مات وہی کچیری تو غواڑے دا پاسورڈ فائل کی تغیرات روڑی دومی پاسورڈ ڈولی کا آپ کوئی چھنا تغیرات نہ روڑم اے نا ریڈ اونلی کلک کا پاسورڈ فائل ستا سکے گی خلاصی خود تغیرات نہیں شرا وسلم پکے زکا بار ایم دلتا لکھ لی ریڈ اونلی سمرا لکھل چکے اوکا پکے مشکل نشتا ہے مار دونا لکھل اوکے دا لکھل میں سیف کا ولی نشی گور زراغ ہم سیف تھا سیف ان چکل کلک اوکا ما بیا سیف کلکم نشی سیف کا ولی وی کین ناٹ سیف دس فائل بیکاز اٹ از ریڈ اونلی دې فایل کې مونږ دا سیف کولای نشو بل چا په نوم سیف کولای شي خو اصلي فایل کې تغیرات نشي راوسته اوس چې کله دا فایل چې چا وکړو د کسانو وکړو مثلا زمام کارانو وکړو دوی یو پیشنهاد کومه ته چې یا مدیر صاحب یا فلانې دغه فایل کې بعض شیان کمبود دي مونږ وکړو دغه په کې اضافه کا نو زه څه کوم دا فایل به تخلاصوم دا فایل مې خلاص کو یو ځل پاسورډ ټو اوپن لیکم یو نو پنځو پورې بیا پاسورډ ټو موډیفای لیکم یو نو دریو پورې اوس کولای شم رقم تغیرات پکې راوړم تغیرات راوستلی شو مطلب هم واغه سو پاسورډ ټو اوپن او پاسورډ ټو موډیفای اوس ګورې زدل تراغم یو یو پاراګراف نور اضافه کو
او دې ته می رنگ ورکو مثال په تور اې داسې یو رنگ ورته ورکه دا مې بولډ کړو تغیرات می راوستو کنه ګوره سیف باندې کلک کوم ګوره سیف کیږي کنه سیف کیږي سیف شو تغیرات سیف شو نو همیشه کوشش وکړئ چې کوم مهم اسناد دی یو کس پوهیږي چې مثلا یا توانایی نه لري یا ته غواړي چې صرف هغه خپل نظر ته سره شریک کړي فایل چې ورکوي ور سره شریکوي پاسورډ ته اوپن به ورته ورکوي پاسورډ ته موډیفای به نه ورکوئ ورته نو یو خبره خو دا وه صحیح ده چې موږ سره کوم فایل ته پاسورډ ورکوو بله خبره دا ده اوس دا فایل تاسو وګورئ دا پاسورډ نه لري اوس که چیرې ته وغواړې دې ته پاسورډ ورکوي دې ته کوم ځای نه پاسورډ موږ ورکول شو موږ خو وویل چې موږ پاسورډ ورکوو د سیف نه او دا خو موږ مخکې سیف کړی پاسورډ مې یاد وتلی چې زه پاسورډ ته ورکوم اوس که غواړې ته پاسورډ ته ورکې دوه طریقې یو سیوز دی چې هغه باندې وروسته خبرې کوو یو دلته انفو ته چې راشي انفو کې پاسورډ پروټیکټ ډاکومنټ ته ګوره انکرپټ وت پاسورډ لیکلی دی په دې چې کلک وکړو ګوره ماته وایي انټر پاسورډ ګوره وایي پاسورډ ولیکه زه پاسورډ ته ولیکم څه شی ورکوم پاسورډ پاسورډ مې ته ولیکه اسد بیا مې اوکے کلک کړو بیا پاسورډ مانه غواړي صحیح شوه اسد اوکے مې کلک کړو ګوره اوس چې دا کله زه راشم فایل ته سیف باندې کلک کړم اوس دا پاسورډ لري دن وروسته که چیرې زه اوس وغواړم چې دا خلاص کړم مانه پاسورډ غواړي پاسورډ چی دی ګوره یو انټر پاسورډ ته اوپن دی اسد اوکے کلک کړه ډایرکټ خلاصیږي او دا چې دی کله چې تاسو دیزی نه فایل ته پاسورډ ورکوئ یو رقم پاسورډ غواړي هغه څه شی دی پاسورډ ته اوپن دی هماغه پاسورډ اوپن چې دی هم موډیفای کولی شي پی هم فایل پہ خلاصولی شي دواړه کارونه کولی شي پی صحیح ده او که غواړي چې ته متفاوت پاسورډ ورکې هم پاسورډ ته اوپن ورکې هم پاسورډ ته موډیفای ورکې بیا به زه فایل ته یا به سیف اخلي یا به سیف اخلي دې دواړه طریقونه دا کارونه کوم مطلب مو واغسو نو اوس که غواړي چې پاسورډ بیرته ختم کړي یو فایل ته خلاص کړي غواړي پاسورډ ختم کړي دې لپاره موږ سره څو طریقې دي فایل ته راځم یو خدا طریقه ده کوم فایل ته چې تا پاسورډ ورکړی دی ځي نه همدلته به بیرته راځي په دې کلک وکړه ګوره انکرپټ پاسورډ اوس ټیک مارک دی په دې معنی چې تا قلف لري کلی ختمه پاسورډ ته ختمه په دې کلک وکړه چې کلک دوکه هغه دی پاسورډ هغه هم درته ښیي چې څو حرفه پاسورډ تا ورکړی دی ورته دا پاک کړو ورته پاسورډ نور ضرورت نه دی اوکے مې کلک کړو اوس بیا راغلم سیو باندې مې کلک کړو سیو باندې چې د کلک وکړه دې ځینې که کلک وکړي او کاغذ ځینې فرق نه کوي دا مې کلوز کړو چې کلوز مې کړو اوس راځه دا بیرته خلاصو پاسورډ لري نه لري پاسورډ نو چې بیا د وته بس قرار غلی کښېنه ځکه دا نه خلاصېږي پاسورډ غواړي در نه او چې خدای دې کړي چې امریکا ته همېسې پاسورډ غواړي کوټ سنگی ته سه چاره کمبر طرز ته چی سه پاسورډ غواړي ده ها او ډیلیټ کیږي ها فایل ډیلیټ کیږي مګم اخلاصي غینا صحیح ده مطلب مو هغه سه پاسورډ ګرسون مهم شی دی نو زه مطمئن یم چې تاسو سمره وخت کمپیوټر کې کار کړی ټول هر چا کار کړی پاسورډ ټو موډیفای او پاسورډ ټو پند مو موبایل زرو اوریدو نو دا څه کیسه ده دا تاسو نه دی لاړ چې پښتنه وکړه پاسورډ ته موډیفای دا چې کار کوي دا لس کال کمپیوټر کې تیر کړي او ته پاسورډ ته اوپن او موډیفای په منځ کې څه فرق دی دا ما تشریح کړم نو دا موږ سره څه شی انفو کې دا سیو سیو ست بیا راځو اوس په دې خاطر دلته ضرورت شو هلته لاړم یو هلته مې یو کار وکړ چې تاسو پوه شي پی نو انکرپټډ پاسورډ باندې خو پوه شوي بل خبره دا ده چې ته وایي چې یاره دا پاسورډ د همکارانو دې وویل چې یاره ایسته که دا پاسورډ څه کوي فایل ته پاسورډ ورکوي موږ باندې اعتماد نه لري څه رقم حساب دی ښه زه پاسورډ ته لرې کوم ته وایي چې فایل دې خلاص شي بغیر د پاسورډ نه لیکلی دې ونهشي څوک دې پکې لیکل کولی ونهشي صحیح ده اوس دا فایل دی دا دې خلاصیږي بغیر د پاسورډ نه خو لیکل دې پکې نهشي کولی ښه صحیح په طبیعت دې وګوري نو زیاتره کسان څه کار کوي دا زه یو کتاب لیکم په دې خاطر باندې چې دا کتاب کې څوک تغیرات رانه وړي په انټرنیټ کې خلکو سره مې شریکوم چې کتلی وشي هر څه وشي کولی خو مګم تغیرات راوستلی ونه شي هغه ما دلته مثلا ګورئ زه دلته راغلم دا لیکل مې وکړو لس ورق یو کتاب ما لیکلی دی بره راغلم د دې صفحې په سر کې دې ته هیډر وایي صفحې سر ته او لاندې فوټر وایي هیډ سر ته وایي که نه هیډر د صفحې سر فوټ پښې ته وایي که نه فوټر د صفحې لاندې برخه دلته راغلم دې ځای کې مې ولیکو پښتو کې مې ولیکو چې السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم صحیح شوه دا مې ولیکو دا مې ولیکو او دا مې بولډ کړو او اندازه مې ورته څه کړه غټه کړه دا بیا تاسو زده کوئ چې څنګه اندازه غټیږي بولډیږي صحیح شوه او دلته مې بیا لاندې انټر کړو مې لیکو چې د کمپیوټر اساسات داسې یو نوم مې ورته ورکړه مثال په طور باندې او لاندې راغلم د صفحې لاندې دلته مې فوټر کې مې کلک وکړو مې لیکو چې ترتیب
کننده بیا موږ لیکو چې محمد اسلام سیف زاده دائم تولیک دا مې سنټر تر اور بولډ میک سایز مرتا غټ اوس زوم شروع را دا خود سی معلومات دی کتاب دی کمپیوټر نو ډېر چاته اجازه ده چې وی ګوري وی وی استفاده ته وکي خود سی نشي کوم ظالم پیدا شي زمانو لري کې خپل نوم پکې ولیکي صحیح دا بس تر کنده پدا یو سنه کې بدل شي بل چانم ته او رازم فایل دا سیف کوم دا مې سیف کړو کمپیوټر ډیټا په نامه باندې اوس خدا سیف دا سو خلاصول شي غواړي چې چاته اجازه ورنه کې لیکل پکې وکي را به شي فایل ته فایل ته چراغ له انفو ته انفو ته چراغ له پروټیکټ ډاکومنټ ته ګوره ریسټریکټ ایډیټینګ غواړي په لیکلو تغیرات راوستلو باندې بندیز ولګي ریسټریکټ څه ته ویل کیږي بندیز لګول ا بعض ځین ته چیزې کمره بند کمره د چلی پکړې ریسټریکټ ایریا وای دا ساه چې دا مسندی صاحبن بندیز لګیل ان څوک طرف تامت کولې نشي اجازه نه لري نو په دې مې کلیک کړ چې په دې کلیک ما ته ورور چې غواړي لیمټ کې بندول چې غواړي فارمیٹنگ غواړي ریسټریکټ کې بندیز پیو لګي تغیرات څو غوښتلې ونی شي پکې کنا ایډیټینګ غواړي چی شي غواړي زور تم چې ام فارمیٹ کې څو تغیرات راوستلې ونی شي ام دی لیکل کې څو تغیرات راوستلې ونی شي یعنی ریډ اونلی نو چینجز ریډ اونلی دی دا کار چې دوک څو تغیرات راوستلې ونی شي ایوری ون زور تم چې څومره کسان دي هر څوک حق نه لري چې تغیرات راوړي هغه نو سره ګورل ته موږ سره کمانډ لیکلی یس سٹارټ انفورسینګ پروټیکشن په دې کلیک کا پاسورډ نه غواړي پاسورډ چې یو تورکه زه ته پاسورډ کوم ای بی سی ڈی ای بی سی ڈی دا پاسورډ مې تورک اوکے مې کلیک کو اوس راغلم دا فایل مې سیف کو دا فایل مې شیر کو مثلا نو مرګری ته مرکه هغه مرګری بل تور کړه بل ته بل تای نه ټول افغانستان نیولې چې راځه کمپیوټر نو ډیج دی د ځوان راغې لاندې څه غواړي چې دې کې مثلا څه وکي او دا خوري خسته نوټ دی نو چې په دې باندې کلیک کړئ تغیرات راځي کنه راځي پکې راضی ناراضی دیکھ تغیرات نہیں شروع لان نکل تو نکل گئی تغیرات راضی ناراضی خو کچیری مثلا یا لغمانے پیدا شی اگے بیا تخنیک سره وہی سرخم تخنیک وہی گور ہوتا دا لکھ لی کنا نو صفا اخری کر سب بلال تو لغمانے نہیں لغمانے دی روخیار دے دیت پر مثال ور کوما ماشاءاللہ دی روخیار اگے نو دا فائل دس چل گئی کنٹرول اے ٹول سلیکٹ کئی کنٹرول اے سکار کے منگا ویلو سلیکٹ آل ٹول شان سلیکٹ کئی کنٹرول سی سکار کئی کاپی کئی لکل صحیح دا دا کاپی کئی چی کاپی کڑو قصہ دا خلاص شو اس راضی دے بل فائل تا دے تا راضی دل تا کنٹرول وی کلک کئی اما آگا لکل ٹھو دل تا راغلو اس چار سو غاڑی دا محمد اسلام لیگی کوٹی سنگی تخپل نم لکی دے پزائبانی مسان لیگی دے پزائبانی چی شے عبدالسلام لیگی عبدالسلام صاف ہے بس قصہ دا خلاص شو اس دا دے دو پنم شو پہ یاو ثانیہ کی ٹول کار خراب کو دا اوس ټول افغانستان کې یو بل تور کې بس سړی لاړ مشهور شو نو کچیر ته غواړي چې دا لغمانی چلم کارونه کی دا تخنیکم کارونه کی بیا څه رقم کې یعنی نه کټ کارو کی نه کاپی کارو کی نه سلیکټ کارو کی هیڅ چیزې کارونه کی دین پر بس چل کې هم دا فایل چې ما خلاص کړ ګور اوس خو مینوګان کار نه کوي دا خو معلومدار ده خو کټ کاپی کیږي ګور مینوګان ګوري ټول غیر فعال کار نه کوي نو را به شي فایل ته چراغلې ان فوټو به ترایشي ہم دیس تبر ایش دل تشراغ لے ریسٹرکٹ ایڈیٹنگ بانے میں بیا کلک ہو کچھ کلک دیو کو دل تگور سٹاپ پروٹیکشن سٹاپ پروٹیکشن دیو پارمنگ استعمال ہو کہ غواڑے تخپل پہ کس تغیرات راوڑے پر ایر کلک خواہ پاسورڈ ولی کہ غواڑے تک تغیرات راوڑے دس نیش چبل سوگرے شی او آغا خستا فائل تن نوزی پاسورڈ خوبا صرف ما تا معلومی دلیکم چی اے بی سی ڈی زما پاسورڈ کہ غلط ولی کم نا پاسورڈ غلط تو رہتا نئی اصلی سڑے نو بیا راش اسے چلو کدی بانے کلک پر ایچر کلک اس میں پاسورڈ صحیح ولی کم انٹر کلک فائل پاسورڈ بیا غلط دے اے بی سی ڈی نو کا فارسی ہوا اے بی سی ڈی اے بی سی ڈی فارسی ہوا داو گر فارسی اے بی سی ڈی مالک کلا دے صحیح شوا نو سے چلو کا اس شراغ لے کہ غواڑ چی آگا تخنیک مونی شی دسی چل بہو کہ دا فارمیٹنگ چی دے ریسٹرکشن چی دے دا دے منتخاب کو دا دے منتخاب کو دیز کی ریڈ اونلی پزائی بسا چلو کہ فلنگ ان فارم دا بورتا انتخاب کی دا خودی تو پر استعمالی کی چھ کومنٹ بندول غواڑے ٹرک چینجز بندول غواڑے زور تم چھ پدی فارم کی دے ہیس نو فیلنگ نکی گی صحیح شبا دل تم یس انتخاب کو یس میں چھ انتخاب کو دا غن روستا یس سٹارٹ انفورسنگ پروٹیکشن بانے کلک کو پاسورڈ رکھوں اے بی سی ڈی اور بیا میں اے بی سی ڈی کلک کو اوکے میں کلک کو او دا میں سیف کو او دا چھ ہر سو خلاص کی کنا سیف میں تغیرات میرا اس لوپ کی یس او دا چھ خلاص ہو ما خلاصی گڑی رادی شکل باندے چې ځان ګور نوې صفحه مې واغستله بیرته لاړم د پخواني فایل ته چې هر څه کنټرول اے کلک کوم کنټرول اے کار کوي
سلیکشن سلیکټ کولای نه شو ګورې نه ماوس کار کوي نه کمبل شي خلاصه هیڅ شي نه کوي نه کنټرول اے کار کوي نه کنټرول سی کار کوي نه کنټرول یو کار کوي هیڅ شي کار نه کوي په دې شکل تاسو کولای شئ یو فایل ته مکمل پروټیکشن ورکړئ چې هغه کې څوک تغیرات راوستلی ونشي که بیا خپله غواړئ بیرته تغیرات راوړئ نو دلته به راشي بیرته ایډټ ریسټرکشن باندې به کلک وکړئ ریسټرک ایډیټنګ باندې بیا به سټاپ پروټیکشن یعنی بندیز بند کړه وروره په دې کلک کړه پاسورډ نه غواړي اے بی سی ڈی انټر کلک کسې تغیرات چې راوړي راوړی پکې مشکل نشته دی نو په دې شکل تاسو کولی شئ یو فایل ته پاسورډ ورکوئ هغه پروټیکټ کوي فکر کوم بس په همدومره درس چې زیات نشي کوم دوستان چې زما درس د یوټیوب د طریق نه ګوري نو که مخکې ویډیو کتلی نه یا ولا هغه ویډیو وګورئ که زما چینل هم سبسکرایب کړی نه چینل به سبسکرایب کړئ او که کوم سوال یې در سره کولی شئ د ویډیو لاندې یوټیوب کې خپل سوال ما سره شریک کړئ.